زمارونو دعا وکړه چې الله په موږ رحم وکړي، الله موږ د پریشانونو نه وساتي، الله موږ د حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام او د ټولو پیغمبرانو سره قیامت پر ورځ ملګري کړي، د رسول الله مبارک په نقش قدم روان کړي، او خدای موږ د تکالیفو نه وساتي، د پریشانونو نه وساتي، خدای موږ د ازمایښتونو نه وساتي، موږ نه شوټینګېږي د هغې په ځای الله موږ له د روغ صحت نعمت راکړي، د سکون او د امن نعمت راکړي، د خوشحاله نعمت راکړي، د جمعې ورځ د تا نه سوال کوه الله د ازمایښتونو او د تکلیفونو په ځای موږ له د امن نعمت راکړي، د خوشحالو او د سکون نعمت موږ له راکړي الله، او که څوک په پریشانو کې مبتلا دي الله ابراهیم علیه السلام نه بې هاجرې نه دې لرې کړل، خدای د هغوی نه بیمارۍ او تکلیفونه لرې کړي. دعا وکړئ بعضې دوستان دي په بار ملکونو کې مسافر دي، ما سره رابطې ډېرې ساتي، دعا ورته وکړئ چې الله د خیر او د عافیت زندګي نصیب کړي، مسافرو ته الله زندګي اسانه کړي او الله د پریشانو نه وساتي. بعضې زنانه دي په بار ملکونو کې، بعضې نارینه دي، موږ ته دعاګانو درخواست یې کړی دی، موږ سره په دې جومات کې بعضې دوستانو تعاون کړی دی، دعا وکړئ چې الله ولله د هغې بدلې په دواړه جهانه ورکړي او الله د هر قسمه پریشانو آفتونو مصیبتونو په امن و امان کې وساتي، او د معاذره جمع کې چې څومره ملګري دي او یا د بار ځایونو نه راځي یا زموږ د دې محلو کم دوستان د دوی خدمت کې زموږ د دې اجرو دا دوستان، دعا وکړئ چې الله ولله د خیر او د عافیت ژوند ورکړي، الله هم د پریشانو نه وساتي، په یو یو قدم الله ژوندونه راکړي، یا الله که څوک بیماران شفا ورکړي، کورونو کې چا بیماران دي ته ولا شفا ورکړي، که څوک قرضداران قرضونه اخلاص کړي، زموږ د حلال او فراخ روزي نصیب کړي، او د نبی علیه السلام په نقش قدم روان کړي، او د هغې د سنتو په دایره کې ژوند راکړي، او الله د فسق و فجور نه او د ګناهونو نه نفرت پیدا کړي، او خدای د خوشحالو زندګي نصیب کړي، الله زموږ په تا ایمان دی، په تا مو یقین دی، خدایا زموږ په رزق کې، زموږ په مال کې، زموږ په اولاد کې، زموږ په ژوند کې، زموږ په دین کې، زموږ په دنیا کې برکات واچوي الله. الله چې چاته څه پریشاني ده د جمعې لویه جمعه ده، مسافر هم پکې ناست خدای پریشاني په خوشحالو بدله کړي، زموږ په دې کلي په دې علاقه د خپلو رحمتونو باران نازل کړي، او خدای ته زموږ نه راضي شي، یا الله زموږ نه راضي شي، الله زموږ ستا نه بغیر بل اسره بل رب نشته، خدایا تا ته متوجه یو، الله د عباداتو توفیق راکړي، د نیکو اعمالو سره د باله بچې توفیق راکړي، د چا بچي نه الله نه اولاد ولا ورکړي، نارینه اولاد، که د چا نارینه اولاد نه الله نارینه اولاد ورکړي، د چا کورونو کې روانې دي الله په روغو باندې بدل کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمته.